عجیبه ده خود خانه کعبه په امام حمله وکړه وایي مینټلی ډسټرب دی، قرآن یې وسوسه وایي مینټلی ډسټرب دی، په ما یې حمله وکړه مینټلی ډسټرب دی، ما یې غازی خالد مینټلی ډسټرب دی را پری دی. نسواری را پاسی ستا په شب قدر کې وایي مدرسې ډاکټر ورک انجینیر ورک مای کینه ټیپرا چا ویلي داسې کنه وي هلکه ستا ما سره کار کوي د ګیلاسونو په کارخانه کې ګیلاسونه تیاریږي د سریې په کارخانه کې سریه تیاریږي اور د سبزی په دکان کې سبزی ملاویږي د پروټ په دکان کې پروټ ملاویږي گوش په دکان کې گوش ملاویږي اوس کې یو سړی د نسوارو دکان ته لاړ او دته وچې یو پنج کیلو غوښه راکړه روغ د کوم منټل دی ده ته منټلي وایه کنه عجیبه ده خود خانه کعبه په امام حمله وکړه وایي مینټلی ډسټرب دی، قرآن یې وسوسه وایي مینټلی ډسټرب دی، په ما یې حمله وکړه مینټلی ډسټرب دی، ما یې غازی خالد مینټلی ډسټرب دی را پری دی. توجه دیو جنا نن چې موږ بے حال بدحال پراګندبان پر قسم بالله زموږ د ټولو فضولیات نه پوره کی